اجل نے نہ کسرا ہی چھوڑا نہ دارا اسی سے سکندر سفاتح بہارا ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت صدارا پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹاٹ سارا تغش پیرا یادی کچے کٹ کی بدی ورت گندگی کولا کم بچی تاویم چی دویانے میں ختم شوی دی مال زما دویانے روڑا خور کی او خانو دا غدزوی وادو ارش پا شراب شباب دمی فحاشی من باورتویل مکو دا مرگو دا جوا نسبتا نلگی دا زوی دا وادی دری او رازی شوی وی دری او رازی او دا زل دورا پی راغل و مر شو دا دا ظلم دنیا دا دا ظلم دنیا یاد ساتی الظلم ظلمات یوم القیامة دا ظلم دے دے افغانستان کی او بادشاہ تیر شوی دیر ظالمو نادر نمیو پلار باندی روانو یو زنانے اولی دل خیستاو بس خوخشوا دے خو دیر زیاد ظالمو کرد دا مشران وی دے زورورو غوی پا لوڑا خیج دا چا زوری دا غشوری وی راولی دا دا چا خزدہ وی دا خود پلنکی ترکان خزدہ وی اگا ترکان راولی چی ترکانی راوستلو بسورتی ویل سیبا تا چی دا لرگی ریبی کنا بیگاش پکی یو من دا دا لرگی بورا پکار دا اڈیر زیاد غمجن شو وی که تیار دی نکڑا وجنم دی اس دا دا وجلو تدبیر جوڑائی چی پس طریقه لرکم خیال غلط دی سوچ غلط دی ذہن غلط دی خود رب العالمین فیصلی داسی ندی کور تراغی دیر غمجن ناسو سر الاس کی ونی و مرک خود دیر سخشی دی ورطا خزی ورطا ویل ولی دمر خپای وی بادشاہ را تا ویل چی برا تیارا که یو من او که تیار دی نکڑا نو سبال دی مڑکو ما زب سکو ما خزی ورتویل مخپا کیگا چی نادرشتن و قادر همشتا مخپا کیگا خو خیر شپپ دی تکلیف و سوچ کی تیرش و سار دی بادشاہ پوجی انرال دتے وارو ڈبو چی دیر او و تو دیر زیاد غم جنو ورتویل وی بادشاہ با می ماف کیو کنو اگوی ورتوی دا اللہ بندہ زر زر رازا بادشاہ باندی بیگا دا شپی دورا را غلی دا دزل دورا پی را غلی دا بیگا دا شپی بادشاہ و بادشوی دے مل دے راشا تترکانی تابوت ور لجوڑ کچی پکی باندگو نن پا تخ دے نو سبا پا تختا دے سوک دا خوری رو پور تا کی تخت ور کیو کل کل تا تاجدار خوری پا سر شی دا موائی دا زوانی ہمیشہ دا اجل نے نہ کسرا ہی چھوڑا نہ دارا اسی سے سکندر سفاتح بہارا ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت صدارا پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹاٹ سارا داد چہری حسن ہمیشہ نہ دے چننت کولاو مخ پا موبائل باندے پا پیس بک باندے پا بازار کے او دا الکانو یو ڈل در پسیدا خلق در تگوری دا چہرہ ہمیشہ دا سی خیستا ندا دا زوانی ہمیشہ ندا تجھے پہلے بچپن نے برسو کے لایا جوانی نے پھر آکے مجنو بنایا بڑا پہ نے پھر آکے کیا کیا ستایا اجل تیرا کر دے گی بالکل سپایا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جاہ ہے تماشا نہیں ہے رہوں سب سے آلہ یہ ڈنگ ہے تمہارا زینت نرالی فیشن نرالا تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے کتخانے کنوابے کقاضی گور سابدی اوزی بیاوا پسکل رازی ستڑے ستڑے باپ قبر قسم لے کدی عمر شیزر کالا خود بمرے تو رو خاورو لبزے ایس پتن لگی ایس پتن لگی واپس شئی ختم کئی دا غفلتنا دا منز احتمام لازمی دے اے مسلمانانو دا پا معمولی معمولی خبر چکم منز منگ نا پاتی کی گی
تاسو ته پته ده فی جنات یتساءلون یو ورځ داسې ده اهل جنت به تپوس کوي عن المجرمین مجرمانو نه ما سلککم فی سقر تاسو ولې جهنم ته روان یې دوی به ورته په جړا شي د دوی هغه جړا قرآن بیانوي دوی به ورته جاړي لم نکو من المصلین موږ به مونځ نه کولو موږ به د مونځ اهتمام نه کولو کله وی بیل مازه انسان له قرض مو ورکوي دی د الله قرض نه ادا کوي نو د مخلوق به ساده کوي وی د مسلمانانو په مخبره کې مخه کوي د ته په وجه باندې نورو مړو ته تکلیف دی د دې بیل مازه انسان ته خو خنځیر هم پناه غواړي ټول مسلمانان مؤذن آواز کوي حی علی الصلاة حی علی الفلا ستا الله تا ته آواز کوي من خدا کا چرگ آواز ہم نہ اورو کنا وی دا چرگ آواز کئی کنا چرگ کوکڑو کڑو آواز نہ کئی خا وورئی فقہا و محدثین لکلی دی وی چرگ آواز کئی قومو قومو اچت شئی اچت شئی چرگ آواز کئی اے غافل مسلمانانو قومو اچت شئی ایوہ الغافلون دی غفلت کے کامیابی نشتا اللہ وی زما بندہ دے پاسی شیطان وی زما تابدار دے دے چکل اچت نشی کنا دا کم بختا شیطان خوشالکی و رب العالمین ناراض کی کنا که رب العالمین په ورځ د حشر باندې مور له اختیار ورکی مور له چې مورې تاله مې اختیار درکو د دې خپل بچی په باره کې د جنت او جهنم فیصله وکړه نو دا مور به د جنت فیصله کوي او کنه د جهنم فیصله وکړي مور به د جنت فیصله کوي نو رب العالمین د خپل بنده صدا او یو میاندو نم زیات امین خی خو صرف من خپل الله خپکړی نن که من خپل الله تا خپل الله ته متوجه شو دا الله په ذات مې د قسمی دا موجودہ حالات دا کم تکلیفونا دا کم معاشی بحران چی پمنگ باندے پروت دے دا با اللہ تعالی دا عزت خزانے چا سر دی جواب را کئی چا سر دی دا زمکی او دا اسمانونو دا خزانو مالک سوک دے دا دے ٹول کائنات بادشاہ واکدار او اختیار من سوک دے من خپل اللہ خپ کڑے عن عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ لقیت رسول اللہ فقلت یا رسول اللہ وی زما ملاقات شود اللہ دے نبی سرا مول یا رسول اللہ من نجات نجات سکے دے وی دا اللہ نبی فرمائی و ابکی علا خطیعتک پخپل گناونو باندی جڑا گانے کوا منگ لا چڑا نرازی کل چی منگا چڑا گانی شروع کڑی کنا جب دل میں خدا نہیں تو سجدے میں کس کی تلاش ہے جب میں سر پر سجود ہوا تو زمین سے آنے لگی صدا تیرا دل تو ہے سنم تجھے کیا ملے گا نماز میں ننچی دا مور جاڑی کنا دا اللہ دا رحم فیصلی نرازی خواہ دا پلار چی دا پردی دکان مخی تا ناس دے او غمجن دے ولی ناس دے بچے موبائل کی مصروف دے دوستانو سر مصروف دے نو اغا سر ٹیم نشتا چی دی مشر سپنگیری سر کینی او دن یو سو پختنیو کیو دے مشغول کی نو دے غمجن دے دا دا مور ابی غریب پریشان دا کم بچی تاویم چی دویانی میں ختمی شوی دی مال زما دویانی روڑا آ غریب غمجن دا سوچ کی دا کم بچی تاویم اسی نو
خزه خبر شي بیا خزا هغه بچی ته لګیا ده موږ په دې خپلو غوږونو باندې اورو هغه خزه لګیا ده څوک یادی خبرې هغه مور یادی چې دا بچی په دومره تکلیفونو باندې دومره سختو باندې دومره دردونو باندې رالوی کو او هغه بچی رالوی کو زلمی شو وادی ورلو کو نن دا کمبخته او دا بدبخته دغه دغه زوی ته وایي کنه چې زما ستا د دې مور سره وخت نه تیریږي دیور ته څه وایي دیور ته په جواب کې وایي وایي لږ غوندې عمر به یې بوډی شوی ده بس مازغې کار نه کوي ګزاره ورسره کوه هغه شپې را یادې که چې کټکې به دې ورته ګندګي کوله څومره تکلیفونو باندې ته را لوی کړې